ګران دوستانو د نه سات آباد منزل نه بعد د بلجیم نه مونږ ډیر خوښته زی ترالو شپې دی زی ترالو او زه خبر نوم چې دا زه دومره خوښته دی نو راځي چې تاسو باندې په دې زی کې لګه کافی مسکما لګ بم غمونه او لانجیم لري شي او دا خوښته زی بم در باندې وګورم دوستانو دلته څه کار دی سویزرلند کې زه بیا سویزرلند ته راغلم زما ډیر خوښ دی دا ملک په دې خار کې دا کار خدای چې دلته چې سار پاسيږي بس خدای یو نه یو همسایه به تا د پاره کافی جوړه کړي او د کور مخ کې به درته ایخي لکه دلته خلک ډیر دی او بر خیال ساتي کنه مون خدای او بل دخلی نه وړې شکا خدای خلک چې دی بس ته به د قرار برته دا لکه چې کافی ده کافی به درته جوړه کړي کور مخ کې به ایخي دا په کله کې زاپه دروغ ویلې زه شاقول ټل نه دی چې هر څوک به تا ته کافي جوړه او کور مخکې ډېر تک دي خپلا بیګ دی نو مونږ هم شپې را رسېدلي زما اول ځلو چې اوس راووتمه ډېر ښایسته ښایسته غرونه دي اپلا هغلته سړي مو هوا کې اوس ګرځېدل هغې ته څه شي هغوی خدای خبره شي نو ته نو نن تاسو ته چکر درکوم سویزرلینډ در باندې ګورم دا ویډیو شیر کوئ لایک کوئ کمنټ پرې وکړئ چې کوم ملک ستاسو د خوښې ملک دی او کوم ځای ته غواړئ چې سیاحت ته لاړ شئ او که نور کوم معلومات هم تاسو غواړئ نو کولی شئ زما د دې ویډیو لاندې کمنټ کې ولیکئ او پاسه چې د دې ویډیو زه لینک ورکوم هغې باندې هم کلک کوئ زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کوئ بس دغسې تورې تورې کافیګانې او شنه شنه ځایونه به په تاسو باندې ګورم. دوستانو نو مونږ راووتو د کور نه او شپې ډېر ناوخته راغلي و څنګه مې چې تاسو ته وویلې نو ما یو عکس اچولی دی فیسبوک کې ما ویل یو ګنډه نه وتښتېدم بل ملک ته راغلم هلته هم خلک ټول تور تور و نو دا زمونږ افغانان چې دا شنه شنه ځایونه وګوري زما په عکس کې یا ویډیو کې وایي مزې دې وکړې ای ظالمانو وښو کې به څه مزې واښه نه خوړی شو او نه کور ته وړی شو او نه خرڅوی شو افغانستان هم شکر الحمدلله ټول شین دی او بس الله دې تاسو باندې مزې وکړي خدای دې په ټولو افغانانو باندې ټولو مسلمانانو باندې مزې وکړي صحیح حلال مزې او بس مونږ اوس راکته شوي دلته چې دا کیبل کار ورته وایي تاسو ته به ښکاري که به نه ښکاري درته ښیمه چې هغې کې وخیجو هغه کیبل کار کې چکر وو خو زه کله کله داسې چکر وایم چې سړی یو څو ویډیوګانې هم جوړې کړي افغانانو د پاره ساعت هم تیر شي او بل خپله دا مسافري چې دا ډېر تشویشونه سټرسونه او مشکلات لري چې هغه هم د سړي د مغزونه لږ لرې شي سیاحت دپاره غرونو ته سړی لاړ شي ډېر ښه دی زما خپله غرونه ډېر زیات خوښېږي د عیش و آرام زندگی په غرونو کې نه خو آرام پکې ډېر زیات وي او بله خبره دا ده که زه چېرته میلیونر وای که نه او مالدار وای دا موټر به وي زما بس اوس مونږ د دې کیبل کار ځي ته رالو چې دا زانګو د یو غر نه بل غر ته سړی وړي ګورو که چېرته ارزانه وه او مونږ سره لږ پیسو کې مراد راته وکړو یو څو روپۍ کمې کړې که په لسې ټکټ راکړو دا ملو نو زه چکر وه خو بره پاسه خلک نور هم چکر وای په اسمان کې ګرځي بس ټکنالوژیګانې دي خلکو تعلیمونه کړي ځانونه یې رسولي دي باره او بس فلاګ اخره پورې وګورې دا زړه ښځه ما ته ډېره ګورو چې دا هلک څنګه ډېرې خبرې کوي بس هم دومره به پوهېږو چې هم دومره غږېږو جي نو ویډیو شیر کوئ نورو دوستانو سره هم که غواړئ داسې نورې معلوماتي ویډیوګانې جوړې کړم تاسو ته ښایسته ښایسته ځایونه وښیم او زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ چې ډېر غریب یم مونږ د دې کیبل کار د ټکټونو ځینې رالو دو هغلته لږې اوبه انرژي منرژي چې شي هلمه وایي غر په سر هم رسټورانټونه دي خو هغه لږ جي زمونږ د وس نه بار نه دي دومره غریب یم نه یمه که ورته زاري وکړم رابې کي خو زه وایم چې په خپل په دې نر باندې په نرتوب باندې او چې انرژي منرژي اوبه اوبه والو ښه به وي نو مونږ زه دوکان ته انرژي ډرینک کړو او ویډیو اخره پورې وګورئ چې ډېر ښایسته ښایسته ځایونه را روان دي.
زالوکو داغه ټیکټونو زینارارو دلته سٹور ته چې دې زیناو بم بچیوالو د دې سویزرلند دا سٹور چې دې سٹور هم دسته دی لکه کوم غټ قصر دومره ښایسته دکان ما عمر کې نه و لیدلی دا وګورئ تانو بس او بم واغسته او کافی مو واغسته کله چې ډیر ستړي واسته او یا په دم واسته یا طبیعت هم خراب وي وطن کې خو به موږ شین چیست کو د شین چیز دی خو دا نه شي نیوی خو بیا هم دا لږ سړی رهي ښي دا کافي داسې ده لکه عادت لکه د نسوارو عادت سګرټو عادت دا هم سې یو عادت غوندې دی چې کله کافي اوس کې طبیعت به ډېر جوړ برابر وي او جوی نس کې بس طبیعت به دې لږ خټه وي نو اوس زمونږ طبیعت خټه او کافي مو واغسته راځئ چې او غر ته خیژو شواده دوستانو راو خطو پاغه کې تقریبا یو لز د قیمزلو کیبل کار کې او لاندې منګه خواله خواله او پاس چرالو سی اوا یا خوند شو نو زه دوی او غر په سر کې نو یو پنجاب غیبتونه قصې کاو د خلکو او خسته خسته زین او ګورې ویډیو اخره پور او ګورې د دې بل پاتم جوړ بل ام پات جوړ تر څو پور تاسو دا زین مو ګورې خوان تر واخلې او زموږ سره کپ شپ نام خوانوالی او بس ډېر ډېر مننه چې زما د فیسبوک فیملی یو میلیون کسانو ته ورسېده نو همداسې زما چینل هم سبسکرایب کړئ چې یو لک خو هغه هم شي کنه غریبو ¡Gracias!
دوستانو ناسه ته مې ځای پیدا کو د غر په سر باندې ډېر ښایسته ځای دی او دې ځای ته لونګ رن سره نږدې دا ځای دی د غر سر دی خلک په کیبل کار کې هم راځي ډېر خلک په موټرونو کې مورته راتللی شي پیاده هم خلک راتللی شي نو مونږ ښایسته ځای ناسه ته پیدا کوو چې لږه دمه وکړو او دا فلاک هم دلته ختمېږي د دوی دویم پارټ هم را روان دی نو هغې ته هم په تمه اوسئ او که په کمنټونو کې کومې پښتنې لرئ نو بس ازادانه پښتنه وکړئ ما نه په کمنټ کې زه به کوشش وکړم ټولو ته جواب ورکړم او ویډیو نورو ملګرو سره شیر کړئ او تاسو غواړئ کوم څه ته په سیاحت باندې یا په چکر باندې لاړ شئ هغه هم ولیکئ په ویډیو کې نو بس خدای په امان او بل پارټ ته په تمه اوسئ. I'm gonna make it.